بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. نن به ان شاء الله موږ په بل سنډروم باندې خبر کوو. یو میوټیشن د وجې نه کیږي کلینفیلټر سنډروم. کلینفیلټر سنډروم 2n+1 والا کنډیشن دی، مطلب ټرایسومي. څه مطلب د 2n+1 والا؟ 2n+ مطلب زموږ خولي دی، زموږ په خولي کې د کروموسوم تعداد 46 کې یو کروموسوم اضافي راځي او دا کروموسوم به کم وي. ما تاسو ته دا مې چې زموږ کم خولي دي، په دې خولي کې دوه قسمه کروموسوم دي، یو اټوسومل کروموسوم وي، بل سیکس کروموسوم وي. نو تیره چې کوم سنډروم موږ ډسکس کړو ډاون سنډروم، نو ډاون سنډروم کې زموږ سره د اټوسومل کروموسوم مسله وه. ټیک ده، په هغو کې به یو کروموسوم یو ګیمیټ اضافي راغی، د هغې د وجې نه به هغه سنډروم ډیولپ کېده. خو نن چې کومه زموږ سره کلینفیلټر سنډروم دی، دا کلینفیلټر سنډروم کې زموږ سره چې کوم سیکس کروموسوم دي ایکس او وائی، اخري 23 نمبر چې کومه جوړه ده دیو کې مسله وي، مطلب دیو کې مطلب نان ډسټنکشن وشي، نو د هغې د وجې نه مطلب بیا ډاون کلینفیلټر سنډروم جوړېږي. ښه، دې ته موږ دا کلینفیلټر سنډروم ولې وایو؟ کلینفیلټر څه شی او سنډروم څه شی دی؟ کلینفیلټر خو د ډاکټر نوم دی، ډاکټر هینریک کلینفیلټر، او سنډروم ما تاسو ته ویلي چې بیماري په بیماري کې ډېر شي علامات په یو ځای راښکاره شي، هغې ته موږ سنډروم وایو. ښه جناب، دا بیماري به زموږ سره صرف په میل کې مطلب نارینه کې، دا زنانه بیماری نه ده. او دلته کې په دې بیماری کې 6 کروموسوم نان ډسټنکشن، په دې کې چې کوم 6 کروموسوم دي، 6 کروموسوم اوس تاسو پیژنئ. 6 کروموسوم یو ګوره د جنین لپاره دا کنډیشن کېدای شي ایکس ایکس، په یو خوليه کې ایکس او ایکس دواړه کروموسوم ایکس ایکس وو، نو هغه به مطلب ټیک ټاک فیمیل وي. کلیر؟ او که فرض کې په یو خوليه کې زموږ سره کروموسوم کنډیشن دا ایکس واي وو، دا کمبینیشن وو، هغه بیا میل وي. ها نو ګوره دې کې ایکس او ایکس دوه کروموسوم دي، دا نارمل فیمیل دی، په دې کې ایکس واي دا نارمل میل دی. خو په دې کلینفیلټر سنډروم کې څه چل وشي؟ لکه دې خو ګوره دا ایکس کروموسوم او دا واي کروموسوم، دا خو مطلب نارمل هلک دی که نه؟ خو په دې کنډیشن کې په دې سنډروم کې اوس یو ایکس کروموسوم اضافي راشي بس. په هغې څه تاسو بیا وروسته پوه کوم چې تاسو څنګه راځي، دې ته موږ وایو کلینفیلټر سنډروم. ها چې کله دا کنډیشن یو خوليه کې راغی، یو ګیمیټ کې دوه ایکس کروموسوم رالو او واي کروموسوم سره میلاو شو، مطلب دلته یو ایکسټرا کروموسوم راغی که نه، نو دې مطلب د ټرایسوم دې کې 47 کروموسوم وشي. یو ایکسټرا کروموسوم راغی نو خامخا به 47 کروموسوم وي، 2n+ والا کنډیشن ټرایسومي. خو دې کې ایکس کروموسوم اضافي راغلی، دا خبره اوس یاد ساتئ، 6 کروموسوم کې ایکس کروموسوم اضافي راغلی. ها نو که فرض کا ایکس ایکس واي کنډیشن ولاله داسې ماشوم جوړېږي، نو دې ماشوم کې څه علامات په وړوکوالي کې بالکل ماشوموالي او څه په غټوالي کې. نو په وړوکوالي کې چې کوم علامات دي، نو هغه علامات یې څه دي؟ هغه یو دوه درې علامات دي. لکه بالفرض کا فرض کې دا هلک دی، دا هلک جوړ شوی او دا په دې سنډروم بیمار دی، او دا هلک دی دا روغ هلک دی، نو دا هلک په مطلب په خپل ټایم ښه ګرځي، اوله مطلب ماشوم چې کله کیني په خپل ټایم به ښه کیني، چې هر څومره ټایم هغه ټایم باندې په ځمکه مکې کیني، دا به لږ لیټ کیني، دا به زر دومره مطلب په ځمکه نشي کېناستی. بیا دا کس دی دا به خپاړې کوي، ښه ښکلی په خپل ټایم به خپاړې کوي، خو دا به په ټایم خپاړې نشي کولی. خپاړې مطلب هغه ماشوم چې په دې لاسو خپو باندې مخې ته روان وي. او بیا مطلب دا هلک دی دا په خپل ټایم باندې ښه نارمل ګرځي، خو دا چې کوم په دې سنډروم بیمار دی دا به په ټایم باندې زر ګرځېدی هم نشي. دا خو د ماشوموالي علامات شو. که فرض که بیا دا غټ شو، نو دلته کې چې اډلټ شو غټ شو، نو دلته کې بیا په دې کې چې کوم ټیسټس دي، نو هغه ټیسټس لکه د نارمل سایز نه ډېرې زیاتې وړي، هغسې مطلب غټ سایز کې نه وړي. نو چې وړي نو هغه به بیا دا دلته کې یو قسم هارمون دی، هغه هارمون ټسټسټرون، دا ټسټسټرون به په دې انډو کې لکه صحیح نه جوړېږي، پوره به نه جوړېږي. نو تاسو ته پته ده په دې انډو کې چې کوم ټسټسټرون جوړېږي، یو صحیح مرد کومه یو کس وي، هغه د ټسټسټرون هارمون د وجې نه وي، نو هغو کې به دا ټسټسټرون هارمون نه جوړېږي، ځکه چې دیو انډې ټسټس نارمل سایز نه وړې دي. کلیر ده خبره؟ ښه جناب، د دې نه علاوه چې بیا د دیو کوم مسل دی، هغه مسل به ډېر زیات وي، کمزوري مسل وي، ټیک دا مسل به سټرانګ مضبوط مسل به نه وي. د دې نه بعد بیا ټال ویت لیس مسل، دا خبره دا کس نه دی، دا به لږ داسې اوږد شیان دي، اوږد، خو مسل به ډېر زیات کمزوري. او بل دی لیس فیشل هیر اینډ باډي، د دیو ګیره به هم نه وي، ګیره نه ده په دې مخ چې کوم دا یخ ته راخېږي، دا به د دیو نه وي. او که یې ځای په ځای به چېرته یو یخ ته وي. او باډي هیر،
په دې سینه باندې یا په دې لاسونو یا په دې مټه باندې بخته په دې جسم باندې د یختنې یو کوي نو کم وي. د دې نه علاوه بل غټ علامات به پکې دی چې لارجر بریسټ. ګوره بریسټ غټې د چا د جنکو وي که د فیمیل، نو د دې هلک دا بریسټ هم غټې د نارمل نه غټې غټې سینې وي. دا خصوصیت به هم د زنانه خصوصیت ته پکې. بل پکې دی ویک هرمونز، د دې بیمار کس په هډو کې هم ډېر زیات کمزوري، سټیریلیټي لکه د ده به بچي مچي نه کېږي. ټیک ده. ټسټسټرون یې کم دی، نو دا ټسټسټرون خو د سپرم جوړېدو کې هم مدد ورکوي، او دا مطلب اصل کې مرد یو نارینه دی جوړېدا خو نشته، نو مطلب خامخا به د بچي نه کېږي. ها علاج یې پاسبل دی. او بل کانټ ایکسپریس تھاټس، دا کم کس نه دی چې کله غټ شو ټین ایج ته ورسېد، مطلب 20-25 سال دی ورسېد، نو د چې کوم په زړه کې کوم خواهشات هغه به هغه د چا سره نشي ایکسپریس کولی، چا ته به د خپل زړه خبره نشي کولی. کلیر ده. اوس چې کوم نارمل هلک یا کوم نارمل جینۍ ټیک ټاک نو مطلب هغه پړه کې چې سي نو هغه چا سره ایکسپریس کولی شي، خپل خبرو ته کولی شي، خو دیو به نشي کولی. دیو به مطلب داسې شرم محسوسوي. ټیک ده. نو دیو به په معاشره کې ډېر پاتې خلک وي. الله تعالی دې داسې حالات په هېچا باندې نه راولي. ها دې علاماتو باندې خو موږ پوهېږو. اوس راځئ موږ د دې اصل کې وایو کاز چې دا څنګه چلي. ما خو تاسو اول کې ویل چې کلینفیلټر سنډروم زموږ سره د میل بیماري ده، نو چې د میل بیماري ده نو په دې کې اوس راځي ګورئ دې کې اصل مسله اوس ټوله په چا کې دې کې اصل مسله اوس بالفرض کا دا زموږ سره فیمیل نه دی، فیمیل مطلب دا اوري د په اوري کې دا انډه جوړېږي جرم سلې ده. ټیک ده. نارمل تاسو ته پته ده کله چې ما تاسو په تېر لیکچر کې دا خبره کړو لکه فرض کړئ یو خولۍ دی، خولۍ نه داسې وي، نو په هغه کې کروموسوم زموږ سره داسې په دې حالات کې. ټیک ده. 1 کروموسوم 1 کرومېټډ. خو چې کله خولۍ بیا تقسیمیږي نو چې تقسیمیږي بیا د خپل ځان په شان دلته پروټوسټیټ کروموسوم د ځانه بل جوړ کړي، دا داسې دا بل کروموسوم نه شو. مخکې یو کروموسوم اوس هم یو کروموسوم دی، خو دا بل کروموسوم چې جوړ دا د هوبهو پروټوسټیټ کاپي ده، نو دا یو کروموسوم دی. ټیک ده. نو دا به د خپل ځان پروټوسټیټ کاپي جوړېږي، نو دا یو کروموسوم شو. داسې به بل کروموسوم هم وي که نه، دا فرض کړه بل کروموسوم دی او دا د هوبهو بل پروټوسټیټ کروموسوم جوړ شو، لکه دا هومولوګس کروموسوم دی زموږ سره دا داسې. نو اوس ګوره لکه فرض کړه دا کروموسوم دا دی او دا بل کروموسوم هغه دا دی، نو دا فیمیل کې مطلب کروموسوم ټول د جوړو په شکل کې 46 کروموسوم دي. نو 46 کروموسوم کې مطلب دا به 23 جوړی، نو دوه یو شان کروموسوم به راجمع کي، هغه به جوړی یو کروموسوم دا دی او یو کروموسوم دا دی که نه. که تاسو وایئ دا ډبل کروموسوم، this is not a double chromosome, this is a single chromosome. دا د دې کافي ده. دا یو کروموسوم دی، دا یو کروموسوم دی. په هر حال دا هومولوګس کروموسوم دا دواړه پراته دي، هغه ما دلته راوستي دي. نو کله چې میاسس کېږي، میاسس تاسو ته پته ده شور پیدا کېدو لپاره چې کوم ګیمېټ جوړېږي هغه د میاسس سیل ډیویژن په مدد سره کېږي. نو دا اوس زموږ سره خولیا ده. په دې خولیا کې چې کله اوس میاسس کېږي، میاسس 1 میاسس زموږ سره بیا په 2 سټپ کې مکمل کېږي، یو میاسس 1 یو میاسس 2. نو په میاسس 1 کې خو څه مسله نه وي، دا دواړه هومولوګس کروموسوم خو په خوشحالۍ په رضامندۍ د یو بل جدا شي. دا یو کروموسوم یو ګیمېټ ته لاړ او دا بل کروموسوم بل ګیمېټ ته لاړ. چونکې دا د زنانه کروموسوم خولیا ده، نو په دې کې به دا 6 کروموسوم دواړه به ایکس دي. ما خو تاسو مخکې ویل که نه. نو دې نه علاوه هغه 22 جوړې نور دي، هغه به هم ځي، موږ خو هلته نه شو کوو، صرف موږ د ایکس کروموسوم شو کوو. دغه دواړه یو دلته راغی یو دلته راغی. ټیک ده. دا کروموسوم دلته راغی. اوس چې کله بیا په دې کې میاسس 2 کېږي، نو په میاسس 2 کې بیا داسې چل وشي لکه لیټ سپوز دا کروموسوم دی، د دې را سنټرومیر مات شو، نو یو کرومېټډ لکه یو کروموسوم دلته راغی او دا بل کروموسوم دلته راغی که نه. دلته فرض کړه اوس مسله جوړېږي. دلته به موږ به اوله د نارمل خبره وکړو. نارمل خبره ده چې دا کرومېټډ مات شو، چې دا کرومېټډ دا کروموسوم مات شو، نو دا یو کروموسوم به دلته راشي، دا بل د پروټوسټیټ کاپي ده که نه، دا یو کروموسوم دی او دا بل پروټوسټیټ کاپي ده، ما پې تاسو دلته پوهه کړئ، او دا بل دلته راغی. ټیک شوه. دا خو نارمل خبره وه. خو خبره په کلینفیلټر سنډروم کې ده. دې کې به څه چل کېږي؟ دې کې به داسې چل وشي چې دا کروموسوم دا سنټرومیر نه دی، دا به مات نه شي. چې دا مات نه شي نو دا دواړه کرومېټډ مطلب دا کروموسوم به دلته راشي، دا غوڼ به دلته راشي، مات به نه شي. حق خو دا قانون خو دا چې دا مات شوی یو دلته راغلی وی یو دلته، خو دا مات نه شو، دا غوڼ دلته راغی. بس ټوله قصه واپس اوس دلته جوړ شو. ښه جناب. دا خو د فیمیل خولیا وه، په هغه کې دا قصه وشوه. میاسس 1 کې ټول کروموسوم نیم یې خولې ته نیم بلې خولې ته. په میاسس 2 کې په دې یو کې خو ټیک ټاک قصه روانه، خو په دې بلې کې هغه ایکس کروموسوم 2 کروموسوم د یو بل نه
جدا نه شو او دواړه یو ګیمیټ ته لاړه. اوس دا ګیمیټ نه دې ګیمیټ کې د کروموسوم تعداد څو شو؟ 24 شو کنه. نارمل 23 پکارو ټیک ده. نو دلته کې کروموسوم یو اضافي راغلی 24 شو. اوس په دې پسې 23 نمبر کروموسوم والا سپرم راغی. 23 نمبر کروموسوم والا سپرم راغی او په هغه سپرم کې مطلب وای کروموسوم دی. کروموسوم بیا مطلب یو د میل نه چې راځي د نارینه نه چې راځي په یو کې ایکس کروموسوم په یو کې وای کنه ګیمیټ کې. نو وای ګیمیټ والا کروموسوم دلته راغی دې سره میلاو شو. نو چې وای دی نو ټیک ټاک مطلب دا بالغ خوي ځکه ته بالغ د پاره وای کروموسوم لازمي دی. خو دلته مسله ده چې دلته پکې ایکس کروموسوم دوی دي. نو ګورو 24 دا دي او 23 دا دي. نو په دې کې هم 47 نمبر والا ګیمیټ به جوړ شي. دا ګیمیټ پس دلته دی خو راوړم دا چې دا کومه جوړ شو دا په دې کې 47 کروموسوم دي کنه یو ایکس کروموسوم اوس اضافي راغلی دا ایکس کروموسوم اضافي راغلی. دا کنډیشن زه مزید دلته اوس شو کوم لکه دا د سیالات اوس یو ایکس کروموسوم او وای کروموسوم دا خو نارمل خبره وه. یو ایکس کروموسوم اوس دلته دا اضافي راغلی. زه به دې څو مارکر شو کوم دا اضافي دی کنه دا نه و په کار دا راغلی خو به هر حال راغی. نو په دې ګیمیټ کې اوس دا ایکس کروموسوم اضافي دی. اوس دلته خو ما تاسو ته ویل کنه چې دا کس نه دی مطلب دا واغ نرخځي غوندګي نه اوریجنل الکت او نه اوریجنل جنې ده درمیان سنټر باندې غریب ولاړ دی او بهر ډېر خوشی کنډیشن دی. الله دې کافر تم نه نصیب کړي. نو دلته کې دې چې دا وای نه دا وای د دې دا دې به دا زور لګي چې زه دې کس نه جوړ کوم میل ته جوړ کوم ټیک ده. او دې خپل کار کې دا غریب خو پکې د ډېر څه نه وي ته دې خبره ده او دې به وي چې زه به دې پی میل جوړم څه به دې جوړم پی میل به دې جوړم. نو په دې ګډوډ کې او په دې راښکاګیر کې مطلب دا لک چې کوم جوړیږي مطلب دا تباه دی. نو په دې کې په دغه د هلکانو خصوصیت به پکې وي او د جنکو خصوصیت به پکې هم وي د دې یو ایکسټرا کروموسوم د راتلو د وجې نه ټیک ده. ګوره د الله څومره لوی ذات دی الحمدلله الحمدلله بې شماره شکر دی چې موږ په دې خپل حالات باندې مطلب ټیک ټاک یو. بعضې کسان څومره ډېر زیات دي دې داسې کسانو بیا په معاشره کې هېڅ عزت هم دی ټیک ده. نو ګوره دلته کې بعضې کسان اکثر دا خبرې کوي چې مطلب کلا او ذهن والا مطلب روشن خیال چې ورڅه ته وایي د هغوی دا سوچ چې میری جسم میری مرضي. نو چې ستا جسم او ستا مرضي دلته دا خبره ته ټیک که نه چې خدای پاک په دې کې معمولي مسله دلته راغله نو ته یې اوس ټیکه ځه. دا کروموسوم چې دلته اضافي راغی او مات نه شو دې ته موږ وایو نان ډسجنکشن. نان ډسجنکشن ما تاسو ته په تېر لیکچر کې هم دا خبره کړې لکه فرض کړه دا زموږ کروموسوم دی یو ټیک ده دا سنټرومیر دی. نو په دې پسې په دې طرف نه سپنډل فایبر راشي او د دې طرف نه پسې سپنډل فایبر راشي نو دې پسې منخلي نو دې ته به دا داسې زور کوي او دې ته به دا داسې زور کوي نو دا سنټرومیر به منځ مات شي. دا سپنډل فایبر بیا ورو را لنډېږي نو دا کروموسوم به دې طرف ته راوړي او دا به هم را لنډېږي دا کروموسوم به دې طرف ته راوړي. نو دې ته موږ وایو ډسجنکشن. دې ته څه وایو ډسجنکشن. په نان ډسجنکشن کې پسې چلو شي لکه دغه زموږ کروموسوم جوړه ده دا پکې سنټرومیر دی ټیک ده. نو په دې پسې چې کله سپنډل فایبر د دې اپوزټ پول نه راشي داسې د دې نه ټیک ده. نو دلته کې دا سنټرومیر د بدقسمتۍ د وجې نه مات نه شي چې مات نه شي نو لټ سپوز دا رسۍ دا سپنډل فایبر زورور شي او دې طرف ته کروموسوم دا جوړه غونډه دې طرف ته غونډ کروموسوم راغی دواړه کرومټیډ دې طرف ته راغله نو بس بیا غټه لانجه جوړه شوه. دلته کې کروموسوم نشته نه دی لري یو کم دی دواړه دې طرف ته راغله نو دې ته موږ نان ډسجنکشن وایو. د کلینفیلټر سنډروم یا د ډاون سنډروم یا یو بل پاتې د ټرنر سنډروم د دې وجه څه ده نان ډسجنکشن. کله دا کروموسوم دی که نه منځ کې دا سنټرومیر دی دا نارمل قانون دا دی چې په دې به سپنډل فایبر راشي دې پورې ونښلي دا به مات شي دا سنټرومیر دا به یو کروموسوم به یو طرف ته او بل به بل طرف ته که نه دا مات نه شي دا دواړه یو طرف ته راشي نو دې د وجې نه بیا دغه مسله جوړېږي. دا زموږ سره د کلینفیلټر سنډروم په باره کې خبره شوه. موږ پکې دا خبره وکړه چې د مطلب ډاکټر هنري کلینفیلټر بایالس کې په یو میل کې څه ډېر ښه خصوصیت لیدلی و دا هغې ته دوی نوم ورکړی د کلینفیلټر سنډروم. دا د نارینه بیماري ده په دې کې به 6 کروموسوم نان ډسټنکشن کېږي. 6 کروموسوم کې بیا مثلا مطلب د فیمیل چې کوم ایکس کروموسوم دی دا ایکس کروموسوم دواړه یو بل نه جدا نه شي دا دواړه یو ګیمیټ ته راغله چې یو ګیمیټ ته راغله بیا پسې د نارینه سپم راغی وای کروموسوم والا سپم داسې دا میل چې د هلک پرې جوړېږي د هلک جوړېږي نو مطلب دغه کې به د هلکانو خصوصیت او د جنکو دواړه خصوصیت وي. دا کنډیشن به ایکس ایکس وای وای به پکې د میل څه خصوصیت جوړوي ایکس به پکې د فیمیل څه خصوصیت جوړوي. نو دا زموږ سره نننی ټاپک شو انشاءالله بیا په نوي ټاپک کې بل سنډروم ټرنر سنډروم ته بیا به ډسکس کوو. تھینک یو الله حافظ.